الحمد لله وكفى وسلام على عباد الله الذين اصطفى اما بعد قدرمنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ چینل ته درته د زړه له تله ښه راغلاست وایم. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ. محترمو تاسو ته معلومه ده چې موږ د وینډوز 11 لړۍ شروع کړې ده. نو د وینډوز 11 ټپس او ټریکس لومړنۍ برخه تاسو ته وړاندې شوې وه. نو انشاءالله دویمنۍ برخه به تاسو ته وړاندې کیږي په دې هیله چې دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ. محترم راځو سیټینګ ته. تر ډیټ اینډ ټایم پورې موږ رسېدلي وو. محترم راځو ډیټ اینډ ټایم ته. په دې کې محترم موږ تاسو کولی شو ډیټ اینډ ټایم سیټ کړو اټومیټیکلی مینولی. اټومیټیکلی که مطلب زموږ سیسټم سره انټرنیټ کنیکټ وي نو د دې څخه دا چک ورته آن کړي نو اټومیټیکلی موږ ته نه دی ډیټ او ټایم سیټ کیږي. زون رژن دا هر څه سیټ کیږي. موږ کولی شو مینول هم ډیټ اینډ ټایم ورته سیټ کړو. له دې څخه موږ خپله هر څه سیټ کولی شو او چانج باندې دا صرف کیږي. ورپسې راځو محترمو لنګویج اینډ رژن. محترمو په لنګویج کې موږ کولی شو خپل سیسټم ته ژبې انسټال کړو. لکه ګوره ما انګلیش او پښتو دا ما انسټال کړی. تاسو کولی شئ دې څخه مختلف ژبې انسټال کړئ. ورته مختلف ژبې دي. فرض مثال دغه تاسو کولی شئ عربي مو ورته انسټال کړئ. انسټال د باندې چې انسټال ووهه نو دغه تاسو ته به نه دی د عربي ژبې انسټالیشن به هم شروع شي. نو دې سره انټرنیټ سره شرط د محترمو چې تاسو باید انټرنیټ ولرئ. نو تاسو محترمو دلته خپل ژبه دې کې نه دی انسټالولی شئ. ورپسې راځو محترمو ټایپینګ ته. په ټایپینګ کې محترمو لومړنی اپشن چې دی دغه څو اپشنه دغه او دغه مهم اپشنز دي. دغه ګوره شو ټیکسټ سجیشن وین ټایپینګ آن د فزیکل کیبورډ. د دې محترم مطلب دا دی ګورئ موږ کله ټایپینګ کوو که نه محترمو نو هیلو موږ ولیکو نو ګوره هلته د ده سجیسټ ورډ راځي. فرض مثال ته وایي هیلو د ده ورپسې بل څه غواړئ مطلب دغه سجیسټ ورډ راځي. او که فرض مثال تاسو دا آف کوئ محترمو دا مو آف کو اوس وګورئ تاسو ټایپ وکئ نو دا ورډز به تاسو ته نه راځي. اوس ګورئ محترمو هغه سجیسټ ورډ رانغلل. نو دا ډېر بهترین آپشن دی. نو تاسو دا آن ساتئ همیش. دا تاسو آن ساتئ. ورپسې اټو کریکټ مس سپل ورډز مطلب محترمو دا داسې کوي چې کله ستاسو څه توری مس وي ستاسو په ورډ کې په لغت کې کم توری پاتې وي نو هغه تاسو ته پوره کوي او منظم کوي یې. او دا هایلایټ مس ورډز مطلب کله ته ټایپینګ کوئ محترمو او تاسو نه کوم ورډ ډېر شو کم شو نو تا ته یې هایلایټ کوي هلته روښانه کوي درته وایي چې داسې کې ستاسو مشکل دی. نو سمه ده محترمو. ورپسې راځو ګیمینګ ته. په ګیمینګ کې راځو محترمو ایکس ګیم بار. دغه خو فقط دا به آن ساتئ چې کله تاسو ګیمینګ کوئ. سمه ده. ورپسې مهمه خبره دې کې کیپچر. نو محترم موږ وینډوز 11 کې چې کله موږ ګیمینګ کوو موږ په دې کې کولی شو د ګیمینګ ریکارډینګ هم وکړو. مطلب موږ ګیم کوو او د هغې ریکارډ کوو. د هغې ریکارډ کوو فرض مثال لګیا ګیم کوو د هغې موږ سکرین ریکارډینګ کوو. نو د دې څخه موږ د هغې سکرین ریکارډینګ هم کولی شو. ګورئ محترم دا آپشنز دي. دا چې کله سکرین ریکارډینګ دی وکړو دلته به د دې فایل لوکیشن به تاسو ته ښیي چې دا سکرین ریکارډ تاسو کوم ځای کې کړی دی. ګورئ محترمو ریکارډ واټ هپن. ګوره دا دې ځای نه تاسو کولی شئ د ویډیو ریکارډ هغه سیټینګ ورته جوړ کړئ. ګورئ هر څه ورته دا د سیټینګ ورته جوړ کړئ. میکس ریکارډینګ لینتھ 2 هاورس 2 ساعته. سمه ده. ویډیو فریم ریټ دا به ورته سیټ کړئ دې ځای نه. ویډیو کوالټي بیلنس های سټینډرډ اینډ های او همداسې کیپچر ماوس کرزر وین ریکارډینګ ا گیم. فرض مثال دا کرزر موږ په کله ګیمینګ کوو دا زما کرزر هم دا کیپچر کې مطلب دا ریکارډینګ کې هغه کې. نو محترمو د کله چې تاسو ګیمینګ کوئ او تاسو غواړئ هغه وکئ د ریکارډینګ وکئ نو تاسو به په کیبورډ کې د وینډوز کی آلټ پلس جی به پریس کړئ.
विंडोज की प्लस आल्ट प्लस जी بیا پریس کو وینډوز کې جی تاسو د دې څخه کولای شئ تاسو خپل ریکارډینګ هم شروع کړئ نو د سکرین ریکارډینګ د دې څخه چې تاسو ریکارډ شروع کړئ نو تاسو بیا نه دی په اسانۍ نه دی خپل د گیم ریکارډ وکړئ اول ته بیا یو ځای ته سیف کړئ نو محترمو دا د گیمینګ د ریکارډینګ دا سیټینګ دی دا ډیر بهترین اپشن دی په وینډوز 11 کې تاسو کولای شئ خپل د گیمینګ ریکارډ هم وکړئ ورپسې راځو محترمو privacy and security په دې کې محترم راځو وینډوز سکیورټي په دې وینډوز سکیورټي کې موږ سره دی وایرس and third protection account protection firewall and network protection app and browser protection device security device performance and health محترم وایرس and third protection دا محترم دا فنکشن دی دا آپشن دی کې داسې کوي چې کله ستاسو سیسټم ته وایرس نه ننوځي که د هرې لارې ننوتو دا اتوماتیکلی دا خپله نه دی ریاکشن ښیي او هغه وایرس دا ډیټیکټ کوي کیچ کوي او له منځه یې وړي نو تاسو ته وایي چې ستاسو سیسټم ته وایرس داخل شو او بل دا چې دی اکاونټس دا کله ستا اکاونټس د مطلب د هیکر نه ساتي چې ستا اکاونټ ته لاسرسی وکړي مطلب ستا اکاونټ ته غیر کس لاسرسی وکړو نو دا تاسو ته یو میسج درکوي اور ورپسې د فایروال اینډ نیټورک پروټیکشن دا ستا نیټورک د هیک او د دې مطلب د غلا نه ساتي هیکر نشي کولی ستا نیټورک هیک کړي او ورپسې ایپ اینډ براوزر فرض مثال کله موږ غواړو د نیټ نه څه ډاونلوډ کړو محترمو او د هغې نه کله وایرس موږ ته راځي بعضې ایپس بعضې ویډیو په شکل وایرس راځي نو چې کله موږ هغه په انسټالیشن د هغې په ډاونلوډ باندې کلیک کوو نو موږ ته یو میسج راکوي چې دا فایل چې دی که ویډیو وي که اډیو هر څه تاسو ډاونلوډ کوئ دا چې دی دا وایرس فایل دی نو تاسو دا مه ډاونلوډ کوئ نو تاسو ته داسې یو آپشن بیا ورکوي بل ډیوایس سکیورټي دا د سیسټم دا د زموږ د سیسټم د دې سکیورټي تاسو ته موږ ته ښیي سمه ده محترمو اور لومړی راځو او هغه ډیوایس پرفارمنس اینډ هیلث دې کې محترمو موږ ته څه کوي چې مطلب زمونږ ګوره هیلث رپورټ سټوریج کیپیسټي مطلب په دې کې کومه مسله نشته نو ایشو مطلب کوم مشکل نه لري بیټري لایف نو ایشو زمونږ د بیټري لایف کې کومه مشکل نشته ایپس اینڈ سافټویر زمونږ په ایپ او سافټویر کې کوم مشکل نشته وینډوز ټایم سروسز نو ایشو مطلب دا زمونږ د سیسټم مکمل صحیح راپور راکوي چې آیا زموږ په سیسټم کې خو څه مشکل نشته ټول درته یو ښیي چې ستا په سیسټم کې څه مشکل فعلا نشته ورپسې راځو محترم وایرس اینډ تھرډ دا چې د محترمو دا انټي وایرس دی چې دا د وینډوز 11 څه چې د اکثر د لیټسټ وینډوزو کې راځي دا بلټ ان وي په وینډوزو کې دا د مایکروسافټ د کمپنۍ لخوا راځي دا انټي وایرس دی او ډېر بهترین انټي وایرس دی د دې انټي وایرس په واسطه تاسو کولی شئ نه دی سیسټم سکن کوي کویک سکن فل سکن کسټم سکن ګوره دغه څو اپشنه دي تاسو کولی دې ځای نه چې کله اوس کسټم دی که نه دا چک کې بېرته راشئ نو تاسو به نه دی دې ځای نه راشئ نو فل سکن به تاسو هغه کوئ نو دا څو اپشنه د سکن تاسو ته درکوي دا انټي وایرس محترمو دا ډېر سپک انټي وایرس دی تاسو کولی شئ کله فرض مثال دا خپل سکن کې واچوئ دا خپل نارمل خپل کار ته ادامه ورکولی شي دا کوم سیسټم باندې کوم سیسټم نه هینګ کوي سیسټم نه بیزي کوي دا ډېر یو سپک ایپ یې پکې هغه کړی دی ځای په ځای کړی دی نسبت د ده چې تاسو اضافي انټي وایرس انسټال کوئ نو هغه نه تاسو جد خودداري وکړئ دا خپله بهترین او پروفیشنل انټي وایرس دی چې دا د مایکروسافټ د کمپنۍ نه بلټ ان جوړ شوی پکې راغلی دی دا د ټولو نه اعلی او مهم او سټنډرډ شی دی تاسو د ځای د ده چې تاسو خپل سیسټمونو ته اضافه انټي وایرس انسټال کړئ نو تاسو دغه کاروئ محترمو په وینډوز اپډیټ په دې کې هم کار کړی دی اوس راځو محترمو دلته موږ دې پورشن ته راځي د ټرای پورشن وایي په دې کې موږ ته نوټیفیکیشنز دي مطلب زموږ څه نوټیفیکیشن راځي دلته به موږ ته دا نوټیفیکیشن ښیي دلته موږ محترمو د وای فای د بلوټوث د ایروپلین موډ د نایټ لایټ
دا ټول آپشنز موږ ته دلته ښیي محترمو. ګورئ دلته موږ کولی شو دا ایډیټ کو، ایډ کو نور ورته، نور څه ورته ایډ کو دیزې ته فار مثال دا پروجیکټس دا ایډ کو ډنې کا دې څخه ریزولوشن ډیرولی شي، برایټنس کمولی شي، ساوند ډیرولی شي کمولی شي محترمو. او راځو سټارټ ته. په سټارټ کې ګوره محترمو چې موږ کله اپ انسټال کو نو ټول به دغلته به موږ ته ښیي. که دلته یې ونه ښودو بیا راشئ ټول آل اپس ته نو ستاسو ټول اپس به دلته ښیي، یو یو به تاسو ته دا ټول اپ ښیي. نو دا د وینډوز 11 سټارټ دی. ورپسې راځو موږ کولی شو نه دی د سرچ وکړو، لکه فرض مثال کروم، دغه دی کروم سرچ. دې ځای کې موږ په اسانۍ کولی شو چې هر څه زموږ په کار وي، زموږ په سیسټم کې وي، او فرض مثال موږ غواړو چې په اسانۍ هغه کول ته ډایرکټ سرچ کوي، نو زموږ هغه هر څه اپ وي، سافټویر، هر څه چې وي زموږ سیسټم کې هغه تاسو ته په اسانۍ تاسو نه دی سرچ کولی شئ او تاسو خپل ډیټا ته رسیدګي کولی شئ، خپل سورس ته ځان رسولی شئ. نو محترمو اوس راکړئ موږ ته اجازه، راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله ملاقات کیږي. هر چیرې چې یاست ښاد، آباد او خوشحاله اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.